یقینا اغا کسان جاؤ بالعب کی جراتا کی وکوب دروغ باندی عصبت منکم ڈلستاسنا لا تحسبوه شرا لکم تسلی ورکی اللہ پیغمبر علیہ السلام تا گمان مکوی تاسی بدی باندی شرا لکم جدا شر دستاسی دپارا بل هو خیر لکم بلکہ دا خیر دستاسی دپارا ظاہر بے اعتبار کو دا پیغمبر علیہ السلام بی بیانی بنداو دیرا ناکار خبر وقت خو اللہ وی پدی کستا چی دا پارا خیر دی اتلس آیاتون اللہ دی مسئلہ دا پار راو لیکن دا قرآن کریم دا عائشی رضی اللہ عنہ کا مقام فعفت بائن دا اسمان نا غنور مچرسی چی اللہ پاک والے دا اسمان نا بیان دریو پیدا پکیدا کی تمیز رائے دا منافقان دا مومنانونا پتہ ولگی دا منافقانو بدی وقتی پتہ ولگی دا چکم منافقان لکل امرئ منهم اکتسبا لہر یو سڑی دا پارا دینا مکتسبا غیش کسبے کڑے دے من الاثم دا گنانا کسبے کلے دے زبانی اشاعت دی جبجب دی خبری خورول کول اسم دزل گناہ آگا بد گمانی دزل والذی تولا کبرہو منهم لہو عذاب عظیم او اغا سڑے تولا کبرہو چیوچت کدالوی بوچ منہ ودینا دید بعد عذاب لی لولا سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرا لو ساداب ذکر کئی مومنان ہوتا چتا سلت سے پگارو پا دی وقت ایندر پارا آداب دی کبھی داسی وشنو دی طریقہ باندی بزی لولا سمعتموه ولی نوکر کے واورد دا چی دی خبر لرام دی خبر لم واورد ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرا گمان کلے مومنانو سڑو لکا حسان رضی اللہ عنہ دارنگی زید من رفعاو مستح والمؤمنات مومنانو کذو چاگا حمنا بن دی جاحشوا بانفسهم بقبل زانو باندی خیرن دا خیر د خیر گمان اکڑے دے روایت کے راجی ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ جکور ترالے خپلیوی ایوب تیوی علی تا تا پتہ دا سی خبری اتری شروع دی سکم گسے شروع دی مدینہ کی عائشہ رضی اللہ عنہ دے بدنامی راجو دسا عجیبہ خبر وکلا اور توائی ابو ایوبہ کدا صفوان پا زیبان دیتوی پا دیف سفر کی نو آیاتا با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا عزت و حریم بانی تجاوز کرے ستا پزان دا خیال اللہ دی جدا سوچ بدے کرے وی نا وی کجر دسا فزید عائشہ رضی اللہ عنہ باندی وی نزد بی بی دا پیغمبر وی نو فما پخپلسان می دا یقین دے چی ما دا پیغمبر سا خیانت نکاو دا عزت میں نخراباو نوائی ابو ایوبا صفوانستان اغور دے او عائشہ زمان اغور نو دا کار نہ دے شوی گمان کرے مومنانو سڑو خود بخپل زانو باندی خیرن دا خیر بیان پسیم بخپل زان باندی گمان کرے لکا ایوب چیویلی کت دا عائشی شزان نشے وے یا ہر یو مومن دی دا ہوئی ہر یو چھے کچرتا دا عائشی رضی اللہ عنہ سر سوک زان نشے وے کہ دا پیغمبر بی بی دا غی عزت دے دا استاذ بی دا نو آیا دا غلط سوچ با دا غا پزین کی راغلے وے کی با دا خیال راغلے وے یا بیان بسیم بی اہل دینیم گمان دیو کہ بقبل و اہل دینو باندی خیرن دا خیر وقالو هذا ابکو مبین وقالو لو قالو کدائی ویلوی هذا ابکو مبین دا دی دروخ کاران دا حقیقت ندے لولا جاو علی باربعات شہداء دا بیان دا حکم تشریعی کئی چکل دا خبرہ ابی ابن سلول وکرلان
مسلمانانو لپکار و چې داغه نه سلور گواهان مطالبه کړی گواهان راولا لولا جاءوا علیه ولی را تک نکین دی بدی باندې بیا اربعه شهدا بسلور گواهانو فإذ لم ياتوا بالشهداء کله چې راتګونو کو په گواهانو باندې نو دا کسان عند الله هم الكاذبون دی بنز الله دروغجن دي ولولا فضل الله عليكم ورحمته دا امتحان ذکر کوي الله پنځګلو د عذاب باندې دا خبره مستحق د عذاب الله صبر او عذاب راونه نیګو ولولا فضل الله عليكم کنه فضل الله پتا سی باندې او رحمت فضل مراد تاخير د عذاب چې الله عذاب رستو کو رحمت د الله چې ما بیګړلې فضل د الله تعالی چې سجر ورک منافقان ہوتا اور رحمت د الله چې عذاب یو خود المؤمنان د بداسي حالاتو کی فی الدنیا په دنیا کې او آخرت او په آخرت کې په دنیا کې چې الله مهلت ورکړي د راتلو د عذاب او توفیق د توبې ورکړي او په آخرت کې قبولیت د توبې لمسکم بما حفظتم مخامخا در رسیدلې تاسو ته فيما حفظتم هغه څنګه تاسو به اردن نشوي تاسو مشغول شوي پاغي کې چې هغه د عائشه رضی الله عنها باندې خبرې کول وی عذاب عظیم عذاب لوی استلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم دا نور آداب ذکر کئی مومنان ہوتا او دانگی دا ما افستم تفصیل دی تشریح دا سکی تاسی وردن نشوی استلقونه بألسنتكم کله چې راغستله تاسو دا خبره په خپل جو باندې وتقولون بأفواهكم او ینم په خپل خلو باندې ما ليس لكم به علم جن استاد زبار په دې باندې علم زجر په عدم دلیل کې دلیل نو به دلیل هم دا خبره کوله اخلاقی طور دی وخت تاسو فاتح راغلی تاسو دا خبره معمولی ګڼله دا ډیره خطرناک خبره او به تحقیق وا دومره لوی خبره تاسو به تحقیق مخې بوله ولی دا سينو سمعتموه کله چې واوري تاسو دې خبره لنا قلتم ویلی تاسو اول ما يكون لنا ان نتكلم بهذا ندی جایز موږ د پاره چې موږ خبرې وکړو په دې باندې دا د منافقانو کار دی چې دا خبرې وکړي موږ په دې خبرې نه کوو سبحانك هذا بهتان عظيم سبحانك پاکی دے اللہ تعالی را سبحانك سے مطلب اے اللہ طبیعی بذاتی بیعیب استاسات دی انسان کی خواہ مخاعب نشتریم خدا عیب دا منافقان و باعشہ بانی بہتان عظیم یا اللہ دالوی بہتان دے دے مطلب سبحانک یا اللہ تپاکی دا شریکنا عائشہ رضی اللہ عنہ پاک دا شریکنا پر حق دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی هذا بہتان عظیم دالوی بہتان دے یا